نو کله وختونو کې کله ځایونو کې پاره کې فائدې ډېرې وي. د کشان په ژوند کې اومه همه وخت کې باندې د خپل ژوند نه फायदा اخلي نو دې اغستې شي. هر ساعت او هر لمحه کې چې دې الله یادې الله رب العزت پر برکات په ژوند کې ورکړي. علاوه دا وختونو نه چاري کې بے ادبی ده هغه کې من دې نوم د الله ویل په جبه باندې لکه حمام شو برهنه حالت شو بل حالت شو چې په هغه کې بے ادبی وي. دا غین علاوه هر ساعت کې بنده د الله په نوم باندې د آخرت ګټه کول شي. هر ساعت کې کرز وی کشب وی بلکې دا اوسم الحمدلله ګټه شروع د الله دې راکې مغلا سی کول فرشتي وي یا الله فرشتي وي یا الله هغه خو ناستو الله ترې تپوس کوي سی غوښتل خپل بخنه غوښته د تانه جنت غوښته د دوزخ نه پناه غوښته دغه ټولې خبرې دی کولې په دغه ارادو باندې ناستو الله رب العزت نه مغفرت فیصله وکړي. حدیث دی تاسو ته بار بار ویلی هم شي نو د دې نه بنده هر وخت فایده اخیستی شي. خو بعضې اوقات داسې وي چې په هغې کې ډېرې فایدې وي لکه دا د جمعې ورځ ده څومره فایده منه ورځ ده څومره د برکاتو ورځ ده. بلکې ما مخکې هم تاسو ته ویلي وو حضرت اسعد بن زراره رضی الله تعالی عنه د جمعې دا رواج په مدینه منوره کې د خپل ځان نه وکړو چې مسلمانان راجمع شي یو ځای مونځ وکړو. فرضیت د جمعې نه راغله او نه دا هغه خپل اجتهاد کو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په حیات طیبه کې صحابه اجتهاد نه کړی خو هغه صرف وویل چې دا مسلمانان هم یو ورځ راجمع کیږي نو ښه به وي نو رابل لمونځ به یې خپل وکړو. د دې وجه به چې کله مدینه منوره کې اذان وشو نو حضرت عبدالرحمن بن کعب بن مالک رضی الله تعالی عنه هغه به وی زما پلار به وی چې اللهم اغفر لسعد بن زراره رضی الله تعالی عنه اے الله وبخي اسعد بن زراره رضی الله عنه. ما ورته ویل ته ولې پلار هر جمعه کې د اذان په وخت کې هغه ته دعا کوي. ما ته یې وویل دا ځکه چې هغه په مدینه منوره کې دا سوچ فکر کړو او الله رب العزت چې نزول او جمعه فرض کوله الله رب العزت د اسعد بن زراره په زړه کې نه مخکې نه راوستو چې دا ډیره برکتي ورځ ده. نو ډیره برکتي ورځ ده د جمعې هر ساعت برکتي دی. د دې د وجې په هغه سیزونو کې چې تعین یې د نبی علیه الصلاۃ والسلام تا الله رب العزت خاص د یو وخت نه دی کړی یا مونږ ته مصلحت دپاره نبی علیه السلام هغه نه دی ویلي په هغې اوقاتو کې ټولې د جمعې ورځ چې ده نو دا ساعت اجابت دی. ګورئ چې ناسئ دعا کوئ دا مه ګورئ چې وارو که دا مازدیګر دی دا پلانکې وئ دا پلانکې وئ. مشهور دا ده چې او یو روایت پکې دی د جمعې د خطبې دی د اذان وخت دی د دینه وروسته دی بلا رفع یدین که لاس اوچت نشو د دواړو خطبو په منځ کې دی د خطبې نه وروسته دی دا ټول خو یوازې دا نه دی د مازدیګر نه تر ماښامه پورې وخت دی د سحر نه شروع شي دا ټول ساعت اجابت کې راځي. څومره برکتي ورځ ده د نورو ورځو نه دا افضل ده افضل الایام چې دی نو هغه جمعې ورځ ده. نو دک شان زما وروڼو په ورځو شپو کې الله رب العزت د جمعې ورځې له برکت ورکړی دی. په میاشتو کې هم الله رب العزت سبا د میاشتو له ډېر برکت ورکړی دی چې هغه یو میاشت اوس شروع شو الحمدلله. بنده خو وایي وخت زر زر تیریږي خو چې برکتي میاشتې راشي نو بنده ووایي شکر دی خدای چې دې ته بیا راورسولم او په حالت د استقامت کې دې ورته راورسولم. دې ته ویلی شي رجب المرجب میاشت. رجب ورته وایي مرجب د دې هغه صفتي نوم دی.